هغه ورځ لرې نه ده چې دا روبوټ به د اوبو د بچ کولو ټوله نظریه بدله کړي. دا ډېر په اسانۍ سره د پایپونو دننه ګرځي او د اوبو د بندولو بغیر د پایپونو په اړه ټول معلومات بهر رالیږي. جین ګایډرډونی د اکوا روبوټکس مرستیال جوړونکی دی. We are able to capture دا موږ ته په یو ځل د اوبو د نظام په اړه بلا معلومات راکوي او د پایپونو دننه حالت راته پوره واضح کوي. دا روبوټ چې ورته د رڼو اوبو د لارې معلومونکی یا پات فاینډر وای ډېره قوي کیمره لري او داسې سنسرې پکې لګېدلې دي چې د ځمکې لاندې د پایپونو هغه ځای معلوموي چې یا پکې چاودی وي او یا پکې زنګ لګېدلی وي. دا یوې فرانسوي کمپنۍ جوړ کړی چې د اوبو کمپنیانو ته په اسانۍ سره معلومات ورکړي چې هغوی څه وخت پایپونه بدل کړي او یا یې مرمت وکړي. د یوې اندازې تر مخه په ټوله دنیا کې د اوبو د رسد قابو 30 میلیونه پایپونه خواره دي او په یو کیلومتر پایپ بدلولو د 1.5 لک نه تر 8 لک پورې یورو مصرف راځي، نو ځکه دغه سې معلومات ډېر ګټور وي. د اوبو د لګیدلو پایپونو خصمانه ډېره ضروري ده ځکه چې په نړۍ کې د پاکو اوبو کمی ورځ تر بلې زیاتیږي. د ملګرو ملتونو د رپورټونو تر مخه په کال 2030 کې به د اوبو طلب د رصد نه 30% زیات شي. کیمبرلی شانک په اریزونا کې د اوبو د بچ کولو د ادارې مشره ده. داسې ټکنالوژي د اوبو په خوندي کولو کې مهمه رول لوبوي او کمپنیانې د دې جوګه کوي چې په خپل نظام کې د اوبو ضایع کېدل قابو کړي او خلکو ته پاکې اوبه ورسوي. یو ځل چې دا روبوټ په فرانس کې د کامیابۍ سره د خپل ازمایشي دور نه تیر شي، نو پات فاینډر نومې دغه روبوټ به ټولې دنیا ته ورکولی کیږي. بختور شاه، وایس آف امریکا، ډیوا، واشنگتن ډی سی.